نحمده ونصلي على رسوله الكريم. محترم مسلمانانو، تاسو دا نننۍ ویډیو دا خامخا د اخره پورې ګورئ. ډېره اهمه ویډیو ده د مفتي عبدالقوي او د حارم شاه په باره کې ده. نو تاسو اول دا ویډیو ګورئ، بیا زه دین پس تاسو څو خبرې کوم. آپ کے ساتھ مذاق کر رہی ہوں، بس یہ میں نے آپ کے آگے قسم اٹھائی ہے، آگے آپ کی مرضی ہے. چلو اب تم مجھے بتاؤ کہ میں پھر اکیلا ہوں اپنے آپ اکیلے آئے، آپ کل اکیلے آئے. اگر آپ کو یقین نہیں ہے تو کیا کہتے ہیں ادھر کراچی میں آپ کے دوست وغیرہ جس کو مرضی آپ ساتھ لے کے آئے، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. آپ نے پورے مجمع کو ساتھ لے کے یہ پروگرام پرسوں صبح ہوگا. کل آپ آئیں گے تو یا کل آپ آئیں گے نا تو رات ادھر ہی رک جائیے گا. ہم اس پروگرام کو یا تو کل شام میں جی ٹی وی میں ریکارڈ کر لیں گے، پرسوں آپ کو بھجوا دوں گی. اگر کل آپ ریسٹ کرنا چاہیں تو پرسوں میں ریکارڈ کر لوں گی. اگر آپ بطور خلیفہ اور سٹی کے کل رات میرے پاس رہو تو میں پھر رات رہتا ہوں. ٹھیک ہے، میں آپ ہم ساتھ میں بالکل ہم ساتھ میں کھانا کھائیں گے انشاءاللہ. ساتھ میں میں آپ کی عزت کروں گی. صبح کی نماز تک اکٹھے رہیں گے انشاءاللہ. صبح کی اذان مولوی صاحب بھی سنیں گے، آپ بھی اور میں بھی پھر ٹاٹا کریں گے. میرا یوں کر لو کہ اپنا پرسوں کی صبح کی دیکھو. اگر کل کی میں نے بول دی ہے، کل کی میں نے آنے کی کر دی ہے، واپسی کی آپ کی یا ملتان کی کر دوں گی یا ڈائریکٹ کر دوں گی جدھر کا بولیں گے. کل کی ایجنٹ نے کر دی ہے، ابھی وہ مجھے بھیجتا ہے ٹکٹ. کل کی کنفرم ہو گئی ہے. چلو اب جناب آپ کو پیشانی کو پوسا دیتے ہوئے اجازت، اور 50,000 روپیز آپ کو ملیں گے، ٹھیک ہے، اس شو کے آنے جانے کا ٹکٹ. میں نے آپ کو وہ اپنا چیک جو ہے نا اس کا فوٹو اسٹیٹ بھی بھیج دیا ہے. چیک سو بھائی آپ کیش لے لیجیے گا، میں آپ کو دوں گی. آتے ساتھ پہلے آپ کو کیش دوں گی، پھر آپ پروگرام میں جانا. آپ صرف کیش دو گی بس؟ 50,000 کیش دوں گی اور آنے جانے کا ٹکٹ. اس کے علاوہ کچھ نہیں دو گی؟ اس کے علاوہ چلے میں ایجنٹ نے کنفرم کر دیا، ابھی مجھے بھیجتے ہیں نا تو میں آپ کو ٹکٹ سینڈ کرتی ہوں، ٹھیک ہے. اچھا یہ بتاؤ کہ آپ نے کلمہ شریف پڑھا ہے نا؟ جی میں نے کلمہ پڑھا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. آپ ذرا زبان نکالو. چلو اللہ کے سپورٹ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. محترم تاسو دا ویډیو کتله د مفتی عبدالقوي او د حارم شاه. د حارم شاه چې کوم دی یو مشهوره جینۍ ده، په دغه ټیک ټاک په دې نورو سیزونو باندې راځي او ویډیوګان جوړوي. او بل چې کوم دی د مفتی عبدالقوي دا هم یو مشهور کس دی په سوشل میډیا باندې، تاسو به یې پیژنئ. خبر زه کوم په دې باندې چې د حارم شاه خو جینۍ ده او د ټیک ټاک سره تعلق لري. نو ټیک ټاک چې عموما څوک جو هغوی کې بیا د حیا کمه وي او پرده به کې کمه وي. دا ټول څیزونه یعنی عزتناک خلک به تاسو وینئ چې ټیک ټاک به کوي. بس دا ټول چې کوم دی د اخوا دی او خلک دا ټیک ټاک کوي. نو د هغې متعلق خو زه څه نشم ویلی، خو زه راځم د مفتي عبدالقوي لره چې دا مفتي عبدالقوي یو خو مفتي دی، بل نوم یې څومره ښایسته دی، خو کارنامې چې کوم دی هغه 100% چې کوم دی 2 نمبر او خرابې کارنامې دي. دا به کله پردو ښځو سره خبرې کوي، کله په ویډیو کال باندې، کله به راهي راست کښېني پاسې به ورسره تصویران به ورسو باسي، ویډیوګانې به ورسو جوړوي. ته وایې چې بس دا شریعت د ده لپاره حلال کړی دی، دا شریعت کې د ده لپاره چې کوم دی استثنا ده او د نور خلکو دپاره دا کارونه حرام دي. نو دې مفتی عبدالقوي چې کوم دی په سوشل میډیا باندې یقین تاسو کې موږ یې وشرمولو. زما دغه مفتی عبدالقوي ته درخواست دی، ته یو پښتون کس یې، پنجابي اردو والے نه یې، پښتون کس یې. دا کارنامې د انتهایي چې کوم دی خرابې دي، 2 نمبر دي. ته چې کوم دی کم از کم ته خو لکه ځان ته پښتون هم یې، مفتي او عالم یې. یقین وکړه ستا د وجې نه چې کوم دی دا نور علما بدنام شول، ستا د وجې نه به چې کوم دی خلک وایي دا ټول علما به داسې. الحمدلله ستا به شان دي دا نور علما 2 نمبر به نه وي. دا څنګه چې ته 2 نمبر یې، دا کارونه 2 نمبر دي. دا پردو زنانو سره ستا کم کارنامې دي. او بیا دا خبرې په دې رنګ باندې چې کوم دې څه خبرې کړي دي، هغه خبرې د ویلو هم نه دي چې ستا خوال درځم او ستا په تندې به زه ښکلوم او دغه رنګې چې کوم دی ستا څه به ټوله شپه چې کوم دی تېروم. د پردۍ زنانو سره ته څنګه چې کوم دی شپه تېرې، او بیا به چې کوم دی دا ستا ژبه خپله ژبه راوباسه او پلان کې. نو دا خو انتهایي او عام خلک هم دا خبرې نه کوي. څومره چې دې بې شرمه او دې بدنامي زمانه چې کوم دی دا خبرې کړي دي. نو بهرحال چې کوم دی دغې مفتي عبدالقوي ته زما درخواست دی چې د الله پاک نه ویرېږه او علما مه بدناموه. علما دا یو
الله والا خلق دی، نه خلق دی، د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د انبیاو چې کوم دی وارثان دي، نو ته مهرباني وکړه چې کوم دی د انبیاو د وارثان مه بدناموه. مفتی اسې په نوم باندې مفتی دا په دې یو پیر څوک دی هغه انټرویو اخلي نو په هغې کې به دام وایي چې زه دا واحد چې کوم دی داسې شخصیت یم چې مفتی م یم او عبدالقوي داسې نوم و چې مفتی او عبدالقوي دا به څوک نه وي. نو بالکل داسې واحد شخصیت ته چې دا 2 نمبر کارونه کې د شریعت نه خلاف کارونه کې او هغه د بیا بېعزتي ده چې کوم دی حریم شاه چې کوم دی په سپېړه باندې مخ د لوالې څنګه د لوالې دی. زه خو یم چې په لوړې د سر مات کړی وې دا کومه کارنامې چې ته کې. نو بهرحال ما ستاسو وړاندې دا څو خبرې چې کوم دی شیر کړي. الله رب عزت موږ داسې کارنامو نه وساتي. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.